دا سے پیدا کر چھ دا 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 پشتی سے پیدا کر سبحان و تعالی دا شجی قدر دا دی حیاء دا دنیا تو شکر ستاسی مور دا غصی با حیاء شد و چھ پیدا سول دا کالو سر پیدا شد ترحیم ی کریم ام قهاری مولا یا الله یا بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داغا دا وومن دي پا دنیا کی سلبریٹ کیجی منزل کیجی وومن دي چورتوائی نو داغا وومن دي پا بارا کی ما غوش سالا چنه کیو سا خبری وکم چی دا شد ورز دا اول با دا قرآن و آیت بیا با یو حدیث در توائی ما داغه بعد پداغه بیان کی زما څلور پوینټونه چې اول پوینټ دا دی چې داغه ورځ چې انټرنیشنل سلیبریټ کیږي دا ولې کیږي د دې تاریخ چشتي اول خبر به درته کوم دوهمه خبر به درته کوم چې په اسلام کې د شجی خدای تعالی چې شي درجه یې شه داغه به دروښوم درهمه خبر به زه دروښوم چې دا زمرج او د دې د اسلام په مابینس کې چې شي فرق دی د شودو په باره کې چې حقوق چې زمرج او د دې څه فرق دی او سره را خبره ده د شوم چې دا د شودو سره چې ظلم کیږي په هغه باره کې به خبرې وکړو نو څلور پوینټ راځي اوله خبره به درته وایم چې دغه ورځ د څنګه شروع شول دا شروع شول په 1908 په نیویارک کې یو څه شجوي تقریبا 15000 شجوي ډیر ولاړې سولې یو هړتال یې وکړي ولګورز مشکار به خډ ډیر دی پیسې لړ را کوي نو دا ساتونو مرا لښ کې پیسې مرا ډیر کې انو دې راپور سره مظاهره وکړل په دې کې به یو شد و هغه را ولاړ سولې دا خبره نور مختب سی بوتله اچ دا خبره په 1930 کې نور په سی ولاړ غټه سولې بیا نو په 1975 کې دا خبره یونایټیډ نیشن معنا افیشلی کړل چې دا وومن ډے ده بیا نو اوس نو سوال دا دی چې دا پر اتم د مارچ ولې دی دا بیا پر رشیا کې یو څه شجې را ولاړ سو د وغو سره ظلم سوی وو نو وغو په اتم تاریخ د مارچ په دغه سب د اتم تاریخ راځي نو دا دواړه سببونه ما دروښول چې دا څنګه دا ورځ شروع شول اوس نو سوال دا دی چې مین ډے هم ستا که نه ستا د نارینه ورځ وو په 1909 کې مین ډے د نارینه ورځ هغه هم شروع شول دا خبر اوس نو خبره دلته دا ده دا خو مې هیسټري درته ویله خبره دلته دا ده چې دا ورځ دا ښه کار یې وکړي کې بد کار وکړي چې دا شجې را ولاړ سولې چې زموږ ښکار ډېر دی ساتونه مو ډېر چې زموږ حق نه را ده کړي دا ښه کار وکړي کې بد کار وکړي زما په نظر دا خو بېخي ښه کار وکړي په دې کې هېڅ غلط شي نه ده او دا خیال وساتي چې د شجې کار حضرت خدیجه رضی الله عنها هم کار کړی دی او دغه نور صحابیات هم تجارت کړی دی نو هغه پوینټونه زه باد راځم نو دی د خپل حق وغوښتي نو بالا د حق ښه په های لیول په سی وی آی وغوښتي نو هغه د یونایټیډ نیشن هم اپروف کړي چې د هغه ورسه وومن ډے سول نو اوس دلته خبره دا ده چې د شج سره دی چې د ورځ شروع کړل دا د شاګو ظلم ورسره کېدی او دا د اوس نه دی دا د پخوا سره د شج سره ظلم شروع دی سی دی الله سبحانه وتعالى چی په قران مجید کې چې ما درته یو آیت وایم وعاشروهن بالمعروف د شود سره شوکه هغه په سوره نساء کې آیت نمبر 99 دی دغه آیت په عربو کې راته سو نازل سو په عربو کې د شود سره ډېر ظلم کېدی هغه وخت نه صرف عرب په ټول دنیا کې کېدی نو زه د ټول دنیا د مسترشته وایم نو ظلم ډیرو سره کېدی الله تعالی ورته دا د شود حق را دا کی دا سی مکه وي نو انچیک شمونه به کوله دا هغه وخت نست هغه چې دا آیت ته تاسو ورسی چې د شود سره ښه اخلاق وکي بیا ګرته تفصیل در معلومیږي چې دې څونه ظلم ور سره کوي او حتی کې خمشتوله په خبر یو چې لور به پیدا سوله ژوندې به شخه کړل یا به دا غصب غاړه خپاور کړمړه وکړ یا به ژوندې شخه کړل
نو الله سبحانه وتعالى دا قرآن آيات راتا كي او بيا دا غسي رسول الله صلى الله عليه وسلم بويني جي چه دا شدو سر شبكة اغلا غدس بنجزر عظم نو دا ظلم شگرشه دا کمزور دا دا شجي سر ظلم عصم كيش بخواه خصوه دي پا اتلي كي كا يو تسوك مرد سي دا پلار مرد سي دا ټول پیسې دا مشر زیته یا کشر زیلاته نه زی زمان لړ خو پرېړ ده نو اسلام را لې د لور د غیر وشو چې یا لور خور ماینا دی شجه هم اکلری کې څوک و پاتې په پیسو کې دی هم اکلری دا اسلام ور وشوي بل چې ظلم ور سره کېږي دی و یو بچا به څلور سو ماینه وي و سو ماینه وي نو د دې حق څوک ادا کولای شي د څلور پنځه سوه نو دا چې شکول استعمالول ظلم ورسره کوي نو د ښځې سره ظلم شروع دی د پخوا سه اوس هم شروع دی ولې کمزوره ده نو دې سره هر یو ظلم کوي نو اسلام اوس په دې باره کې سوای نو اول خو ما دا ورځ په باره کې درته ویله دا ورځ کم غلط شی نه دی و دا یو ورځ به چې نه یې عمره به چې د ښځې سړی ټیک کیر وکړي مګر یو ورځ نه ده خو بهرحال دا ورځ کم غلطه نه ده اوس نو درېمه خبره دا ده اول مې هیسټري درته وویله دوهم د دې سره چې ظلم کېږي هغه مې درته وویله چې اوس هم ګوره چې یو ښځه بد کار وکړي او سړی بد کار وکړي د سړي سره څومره نومې بدنامه کېږي او بعضې وخت داسې نارینه مې چې طلاق هم نور کوي او حق هم نه ادا کوي نه طلاق ورکوي چې ځه ولاړ سه ازاد یې نه د دې نفقه او ډوډۍ دا شان ورکوي نو نه غواړم چې بیان ورسي نو ظلم خو شروع دی اوس نو په اسلام کې د اسلام کې د ښځې قدر وبله عجیبه قدر یې دی یو صحابي و القمر رضی الله عنه دا خبره چې ما وویله عجیبه خبره ده وایي نارینه چې هر څونه د خدای ولي سي د ښځې مقام ته دی نسي رسېدلی هغه څنګه هغه داسې چې خدای تعالی ورته له ګوره چې هر څونه ته د خدای ولي سي دغه مور چې ده در دیغ پشو لانجی جنت دی اسنو القمر رضی اللہ عنہم یو صحابی دی دی دمر پر وقت کلمه نسی ویلی ولی نسی ویلی مور زنجی خوابا جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا دعال ورلی ول راولا لرگان راولا چیزی وصف ازم چی مور خبر رسول ولی دا که یا رسول اللہ ولو که تن و بخش دی پا دو رخ کی سوزل کی جوی بخش خدا و چی دی و بخشی التا دا کلمه لا اله الا اللہ محمد رسول الله ویله دا د مور قدر په اسلام کې دی د لور قدر څونه دی وره اسلام کې د شجی خدای تعالی چې مقام شه دی لور چې د ستالور رسول صلی الله علیه وسلم ویلی چې کته د خپل لور ټیک کیر وکې تربیه وکې ښه تعلیم ورکې ښه ډوډۍ وکالي او شان ورکې په جنت کې زه او ته داس یو کهاتین کله دا دوی ګوچ چې سره نږدې ما او ته به داس سره نجیو نو نور کیسه مالک نه جاغه بیان و دی اولریډی ورسو زنه واړم چې نور کیسه د شودو په باره کې وکم الله اکبر او رسول صلی الله علیه وسلم امام ترمذی د حدیث نه کل کړی دی خیرکم لاهله پتاس کې درګور تر شسړی هغه دی چې د خپل فامیل د خپل ماینه مور لور د دې سره شي و انا خیرکم لاهلی او زه په تاسې ټولو کې درګور ته خپل فامیل لپاره شیم اوس نو غواړم پر کې چې سو ما د اخري پوینټ تر عالم بالا پر کې چې سو چې کوپر هم وایي چې د ښځې سره ظلم کیږي موږ هم وایو چې د ښځې سره ظلم کیږي پر کې صرف دغه دی ګورم دی چې د ښځې خبرې شروع کی هغه د حق سره شروع کی به هي ته راولي زموږ سلام دا وایي زموږ شایسته مزو دا وایي نه د تعلیم خلاف دی الحمدلله اسلام خو تعلیم او اډوکیشن پروموټ کیه صرف غټ پر کې زموږ د دې دادی اسلام وایي وای ته به حیاي نه کوي د تعلیم پر نامه ته به د شجه پر نامه به حیاي نه سه کولای او دلته د شجه برنامه چې څونه به حیاي په دنیا کې شروع ده څونه چې شده ذلیل کړله رسوا کړله به عزت کړله د اچانه د کړه چې شه د پیسو په خاطر د پیسو په خاطر څونه د شجه قدر معنا هغه مازی پیسې ورکه دا
نعوذ بالله د خپل عزت په لاس درکې دا سوي چې کنه چې سوي خپل عزت په لاس درکې د پیسو په خاطر دا ګرته شان افیشلی جوړ کړی دی قانوني دی دا شان په یو اس کې دی دا قانون پاس کی چې د نن بعد څوک ابورشن نسی کولای معنی دوغه نه کوشنیان د شج په زناوي اختوي د خپل کوپارو د شج دوغه نه په زناو اختوي چې هلته به زنا وکړل هلته به پرېګننټس ول د شج به دا کوشنی ابورشن وکړي معنی چې موږ ایسته کې کوشنی ادي دا قانون پاس کی چې نه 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 بالا ابورشن نسی کولای نن ما په بی بی سی کې آرټیکل ویلی ول دا څونه غټ ظلم د شودو سره کوي چې د ابورشن اجازه نه ورکوي معنی کې وکه حرام وکي وکي اوس نو کوش نه په ناپامي کې پیدا سو یا پرېګننټس ول بالا جن ابورشن وکي نو کوش نه اجازه کوي نو ا دې ورته یا دا خو غلط قانون دی دا خو دغه خودي الته په پیدا ل چې د شودو سره معاملې ګر سره اوس دغه سي بی عزت کړل نو اسلام دا وایي ګوره د اسلام شده هیڅ څه نه راګرځي خو ما درته ویل چې خدیجه رضی الله عنها تجارت کړی خپل ځای مرکه ور واستول رسول صلی الله علیه وسلم ته حضرت عائشه رضی الله عنها سونه د امت د پاره کار کړی اسلام ما دا وایي بے حیائی بنه کړي خپل تعلیم جو وکړه هر شی جو وکړه بے حیائی بنه کړي دوی خبرې به درته کوم بیان ختموم د بے حیائی په باره کې په قران مجید کې د شودو کیسه راغلی چې مګر د شج نوم نه دی راغلی یو شج نوم راغلی دی بی بی مریم کنه د آسیا کیسه هم راغلی ده حضرت عائشه کیسه هم راغلی ده نور بی بیګانو کیسه هم راغلی دی رضی الله عنهن مګر صرف د بی بی مریم نوم راغلی دی هغه په جیسو برالی چې خلکو ویل ول دغه عیسی علی السلام د خدای زیدی الله تعالی ورته نه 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 دا د بی بی مریم زیدی نو د نوم پردا خدای تعالی کښېدل دا پردې د مودستی د نوم درای پردا کښېدل یو خدای کسا بل کسا دا درته دا چې حضرت آدم علی السلام چې خدای جوړ کړي دا د بدن لڅ پروتو یو څو کال لڅ پروتو اگر چې ملائکه ورته کتل ملائکه کم په زړه کې خواهش نه لري دی ملائکه په زړه کې هیڅ خواهش نه لري اغه نه حلال نه حرام نه وژي نه ترجي اغه د جشانو سپاک چیز مړه کم نه دي مګر الله سبحانه وتعالى چې بي بي هوا پیدا کړل د سیستم اگر سره جلا کې الله سبحانه وتعالى دا سه پیدا کړل چې د پښتۍ سه پیدا کړل او چې دا پیدا کړل په کالو کې و او الله سبحانه وتعالى آدم علی السلام ته ویل دور تل دات څوک ته ول داستا کور ولاد کنی الله تعالی داوم کول چې دایم دغه سی پرېستل وي سو عمر بیا حساب شکی چولې وای خود آدم علی السلام سو عمر بعد د خمیر جمع سو بیا سو عمر بعد الله تعالی حساب شکی واچول مګر د بی بی حوا ډایرک پیدا کړل د پښتۍ سره او په کالو سره کنی ملائکه دا شان هغه نه په پیری چې د الله سپټ نه په پیری خدای تعالی دا ګر سره په د دی په وینو کې په انګریډینټس کې په ماده کې دا شی نسته مګر الله سبحانه وتعالى د شج قدر د دی حیا د دنیا تر ښکارا کول چې تاسو مور دغه سی به حیا شته و چې پیدا سول د کالو سره پیدا سو نو اوس اخره کې دغه دوا پیغام جي ځان د پاره هم د ټولو نارینه و د پاره هم د شود د پاره هم اول به د نارینه و د پاره وایم چې ګوره ظلم به نه کوي ظلم مکه وکه چې مور ده کج ماینه ده کج خور ده کج لور ده ظلم مکه د قیامت په ورځ د ظالم په تور شپه کې په مشکات شریف کې حدیث دی او هر څوک چې په تور شپه کې ولاړې دوزخ سو او یو څوک چې ظلم کوي په شج باندې دا خو ستاسو قصاد نه سي اخیستل بیا الله قصاد د ساخي او کسان پر جی باندې ستا اوس وخت نسته چې خدای څنګه د یو چا سره قصاد اخی نو خدای چې وښ کی چې موږ سره اپو کی چې نارینه اوسه کې پلار دی کې میړه دی کې ورور دی کې زیدی چې دروسه پرې دی او شج حق نه دی ادا کړی خدای یو توفیق ورکړي چې هدايه کی د شودو د پاره د خوندو د پاره دا پیغام دی چې ګوره زموږ اسلام چې څونه شود ته عزت او احترام ورکړی دی اوس د هغه شکر دادی چې موږ خپل تعلیم موږ خپل سوشل لایف روزانه لایف حیا د لاس ورنکو
دا موږ ته اسلام یو ډیګنیټي یو آنر یو ریسپیکټ را کړی دی دا ښځو ته. دا باید چې زموږ شکر دی چې دا خپل شیان د لاسه ورنکو. دغه یورپ دغه وطنونه چې د ښځو حق وایي اکی شوایی منگر دایی دا بایی دا دایرکشن او تورش با دو رخته بایی مرد اسلام هم حق وایی دا شدو منگر دا دایرکشن دا سی بایی چه آخر تا جنت تا سوک رسی نو شدو صدا گزارشتی چه خپل دین خپل اسلام جی شکر ادا کی او با کمل با حیا جوان جی شروع کی خدای تعالی جی مشتول تا توفیق را کی چی یو دا بلا حق سر آدا کو و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.